چې څوک به هم بیمار شو نبی علیه السلام به یې پوښتنې له ورتلو. نه ابوجهل چې وکتل چې یاره دی خو د هر سړي بیمار فرسۍ له او تپوس له ورځي، راشه اوس ورسره یو کار کومه ځان یې په زور باندې ناجوړه کړو، ځکه دا ورته پته و چې دی به زما تپوس له راځي، نو ځان یې په زور باندې ناجوړه کړو او په لاره کې یو کوې وکنسته. د کور ته چې کومه لار راتله په هغې کې یو کوې وکنستو او د پاسه یې پې داسې یو کچه غونته کې سفر وکړو، لښتې مختې پې کېښودې او بیا یې پې خاوره ور واړوله، کچه غاړې ورله جوړې کړې، نو دی به وایي چې دا لاره ده، نو دی چې څنګه په دې خپه کېږي ښکته به ورته ورتاو شي، چې ښکته ورته ورتاو شي په تکلیف به شي، په دې کې به ننوځي، یا به بیا موږ د پاسه ورتاو کړو، نعوذ بالله مړ به یې کړو، موږ به خلاص شو، نعوذ بالله. دا یو سازش یې جوړ کړو، ځان یې بیمار کړو، کوې وکنستو. بیا نبی علیه الصلاة والسلام پسې یو کس ولیږو چې هغه ته ووایه چې ابوجهل بیمار دی، هغه خبره کړه ابوجهل بیمار دی. کس ورغی نبی علیه الصلاة والسلام ته وویل عمرو بن هشام چې دی هغه بیمار دی، ابوجهلو، نو تماشې له نه ورښکاره کېږي. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل ولې نه راځئ چې تماشې وکړو که نه، چې هغه بیمار دی خو پوښتنې له تله غواړي. نبی علیه الصلاة والسلام را روان شو، ابوجهل خوشحالېده ځه چې کویې مو ته کنستی په دې کې به ورته وشي. چې څنګه په لاره باندې را روان دی فورا جبريل علیه الصلاة والسلام راغی، وی د الله پاک پیغمبره مخکې لاړ نشي، مخکې لاړ نشي. ولې؟ وی ځکه تا ته په لاره کې کویې کنستی دی، په لاره کې کویې کنستی، سازش یې درته کړه، مخکې لاړ نشي. نبی علیه الصلاة والسلام د لارې نه واپس شو. چې واپس شو ابوجهل خبر شو، وی نبی علیه السلام د کور خوا ته را رسېدلی خو واپس روان شو. بیا واپس شو، هغه ډېر زیات وارخطا شو، وی ښه دی زما کور ته رانږدې شي، بیا څنګه واپس شو. دا خبره تېره شو خو رامنډه کړه، چې د کور نه یې رامنډه کړه، دا تېرو چې ما په لاره کې کویې کنستی دی، چې رامنډه کړه بس په هغې کوی چې خپه کې خو په خپله ورته ښکته لاړ. کویې مه کنه د بل سړي په لار کې چېرې ستا به د کوی په غاړه لار شي، رامنډه کړه په کوی چې خپه کې خو د په خپله ورته ښکته لاړ، چې ښکته ورته لاړو د پاسه پې خاورې مورې هر څه ورلو چغې کړې، خلک چې راټول شو، ال ابوجهل کوی ته ورتاو شوی، ابوجهل کوی ته ورتاو شوی دی. خلک راځي رسۍ راوړي، خو چې رسۍ ښکته کوي هغه لنډېږي، چې هر څومره اوږده رسۍ راوړي خو چې کوی ته ورښکته شي هغه څه شي لنډه شي. دا د نبي علیه السلام معجزه وه. خلکو وس یې وکړه خو ابوجهل د کوی نه چا راونیستو، ابوجهل د کوی نه نه ایستلی کېږي. خلکو وس یې وکړې، ابوجهل ورته وایي ځان مه ستړی کوئ د ښکتې نه، نور راله تکلیف را کوئ، د پاسې غاړې یو راځئ خاورې را باندې را تاووئ، په خاورو کې خو نیم پټ کړم، نور تکلیف را کوئ، تاسو ما نه شئ ایستی، ستاسو کو ډېر وس یې وکړئ ما نه شئ ایستی. وی څنګه؟ وی ما به هغه څوک وباسي چې چاته ما دا کویې کنستی، هغې پیغمبر ته ووایئ محمد ته صلی الله علیه وسلم هغه ما ایستی شي، بل څوک ما نه شي ایستی، هغه پسې سوال جواب وکړئ. نبی علیه الصلاة والسلام ته وویلی شو، وی ابوجهل وایي چې ما دې ایستی شي بل څوک مې نه شي ایستی، راشه هغه روباسه. نبی علیه السلام ډېر مهربان و، ډېر رحم دل و، په زړه ډېر زیات نرم و، ډېر زیات نرم و. وی ټیک ده، اگر چې دا کوی د ما ته کنستی و، اگر چې دا سازش د ما ته کړی و، خو زه به یې روباسم، هېڅ خبره نه ده. چې د کوی غاړې د نبی علیه الصلاة والسلام راغی، عمر ابن هشامه روباسم دی خو یو شرط په زما منې، وی یو شرط نه چې څومره شرطونه وایي ټول درله منمه، خو ما د دې کوی نه خلاص کا، دلته مرمه په دې ځای کې اړو خښېږمه، خو د دې ځای نه مې خلاص کا. وی څه شرط دی؟ نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی شرط مې دا دی چې راودې باسم نو په ما به ایمان راوړي، په ما به ایمان راوړي، الله به یو مني، ما به د الله تبارک وتعالی پیغمبر مني، ایمان به راوړي. وی زه یوازې نه دا ټول کوم مې په تا ایمان راوړي، خو ما د دې ځای نه وباسه، ایمان در باندې راوړم، وعده مې در سره ده. دا د نبی علیه السلام معجزه وه چې څنګه لاس مبارک یې ښکته کړه چې ابوجهل له جدي کار کړه، بره د کوی نه راوخېږه، چې بره یې راوخېږه که نه، چې څنګه راووته نو نبي علیه الصلاة والسلام ته یې وویل یاره څه لوی جادوګرې ښه، څه غټ جادو دې کړی و، ستا د جادو مقابله نه کېږي. ګوره الله تبارک وتعالی چې څوک بې لارې کړي که نه، د هغه په لار کول بیا ګران دي. کم انسان چې الله بې لارې کړو که نه، د هغه په لاره کول بیا ګران کار دی. نو ابوجهل چې څنګه د کوی نه یې راوکاږو، یاره ډېر لوی جادوګرې ښه، غټ جادو دې کړی و، غټ جادو دې کړی و. الله نو بل انسان ګوره تکلیف یې چاته ورکو؟ نبی علیه الصلاة والسلام ته. سازش یې چاته جوړ کړو؟ د نبي علیه السلام د کوی د ورتاولو. الله پکې پخپله ګریفتار کړو. ولا یحیق المکر السیء الا باهله،
چاته چې د بد تدبیر کو په دغه تدبیر کې به پخپله غریب تار کېږي، چاته د کنده کنسته په دې کنده کې به پخپله غورځېږي، بل ته کندې مه کنه، بل له خپې مه وهه، پخپله به رسوا شي او ذلیل به شي.